افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړی استاد زلمی خلیلزاد په یوه اعلان شوي سفر پرون کابل ته راغلی دی. د افغانستان د ولسمشر ویان صدیق صدیقي وایي چې خلیلزاد له ولسمشر محمد اشرف غني سره لیدلی دی. په پام کې د نوموړی به د ملي یووالي حکومت له اجرایه رئیس عبدالله عبدالله سره پر وروستیو سیاسي بدلونونو خبرې وکړي. تر اوسه د افغانستان له حکومتي مشرانو سره د امریکا د ځانګړي استازي د خبرو جزئیات نه دي خپاره شوي. خلیلزاد د افغانستان د سولې په تړاو د خپل سفر نوی دور د تېرې دوشنبې په ورځ په بروکسل کې د ناټو له سرمنشي ینس ټولټنبرګ سره له لیدنې پیل کړ. هغه په بلجیم کې له اروپایي ټولنې ناټو او د ملګرو ملتونو له چارواکو سره د افغانستان د سولې پر لارو چارو خبرې وکړې او وروسته بیا فرانسې ته ولاړ. همداشان د ملي محاذ ګوند مشر سید حامد ګیلاني ویلي د خلیلزاد له خبرو ښکاري چې د سولې په ټپه درېدلې خبرې بیرته پیل شي. د اکتوبر په 15مه مسکو د افغانستان په اړه د څلورو هیوادونو روسیې، چین، امریکا او پاکستان استازو کوربه و. په دغه څلور اړخیزه ناسته کې زلمی خلیلزاد د چین استازي دینګ ژیانګ سره د روسیې استازي زمیر کابلوف او د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت مرستیال برخه لرله. همداراز د دغې ناستې ګډونوالو بیا په ګډه اعلامیه کې د افغانستان د جګړې د ښکېلو خاړو وغوښتل چې ژر تر ژره تاوتریخوالی راکم کړي او پرېږدي چې مذاکراتو ته زمینه برابره شي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت په چټک ډول د طالبانو او امریکا ترمنځ د مذاکراتو بیا پیلېدو غوښتنه وکړله او د افغانستان حکومت بیا وړاندې ویلي چې د سولې هر ډول خبرې باید د طالبانو لخوا د تاوتریخوالي له کمېدو او اوربان سره مل وي. اروپایي ټولنې او امریکایي چارواکو هم طالبانو سره د سولې هوکړې ته د رسېدلو په خاطر د بین الافغاني خبرو پر مهال په افغانستان کې د اوربان غوښتنه کړې ده. سلام، وخت مو په خیر. زه احسان تسلیم، تاسو د نن خبرې د خپرونې کتونکي یاستئ. نن خپرونه کې پر همدې موضوع باندې بحث کوو. دلته مو سټډیو ته دوه قدرمن مېلمانه دعوت کړي دي، هر یو لیکوال او ژورنالیست ښاغلی اطلس امین او همدارا سیاسی فعال ښاغلی دیدار احمد مایر. تاسو دواړو ښاغلو ته خرغلا سویم. سړی مشی په خیر راغلی. ډیره مننه مایر صاحب. بس له تاسې راپیلوو پلازمینې کابل ته د سولې لپاره د امریکا ځانګړی استاد په یو ناڅاپي سفر باندې راغلی دی. دغه سفر ته له کومې زاویې ګوري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته، درانه مېلمه ته او همدارنګه د شرق تلویزیون قدرمنو لیدونکو ته. سولې په تړاو چې هره هڅه کېږي موږ ورته په نیک نظر سره ګورو. هغه که د امریکې له لار ښیي، که هغه د ګاونډیانو لخوایي او که هغه د افغان حکومت او د طالبان لوري ترسره کېږي، موږ افغانان او عام ولس د دې لپاره ډېر زیات خوشبینه یو، د سولې راتلو لپاره ډېر زیات لیواله یو. د ښاغلي خلیلزاد لومړی دور چې نه پړاو خبرې وي او هغه طالبان سره تقریبا نسبی ښې وي او تر ډېره پورې دی چې هلته په مذاکراتو کې څه تر بحث لاندې نیول شوي دي. یو عمده او اساسي مشکل چې پکې پاتې و هغه دا و چې افغان لورې وبخې افغان حکومت په پام کې نه و نیول شوی، نو چون هغه مذاکرات له خنډ او ځنډ او له ناکامۍ سره مخ شول. د دې ټولو پړه په دغه استازي باندې موږ وراچوو چې دوی په لومړي پړاو کې خپل هغه ډول ماموریت چې دوی ته ورکول شوی او په هغې کې سره پاتې راغلل. یعنې کله که چې خلیلزاد ته دا ماموریت ورسپارل کېده، په کار دا وه چې د افغان حکومت ته هم د مذاکراتو یوه برخه په نظر کې نیولې وی او په دغه مجالسو کې باید د افغان حکومت استازی هم ګډون کړی وی. په دې کې ملامت صرف امریکا دی او که طالبان له طرفه هم؟ طالب خو خدای پاک همداسې ملامت پیدا کړی دی، ځکه چې د جګړې خطرناک ترین لوری ځان ته انتخاب کړی دی چې تل عمر ټوپکې په اوږه باندې دی او د دې هیواد وګړو پسې، د دې هیواد حکومت پسې او د دې هیواد هغه انکشاف چې دې خاورې کړی دی هغه له خاورو سره خاورې کې او دلته د نورو په لمسون سره او پخپله یا هر ډول چې دوی توجیه کوي تخریب ته یې مخه کړې ده او تر ډېره پورې دلته دا ماموریت د ناکامۍ په لور روان دی. موږ وینو چې ورځ تر بلې د طالبانو ورځ هغه ژوند چې دی هغه د سختیو سره مل دی، ځکه 14 کاله کېږي دوی په غرونو کې جنګېږي او تر ډېره پورې
هغه خپل کورنۍ خپل ژوند او خپل راتلونکي په ګواخ کې چولې ده ځکه دوی د حکومت سره په ټول لیست کې دي آزادانه ژوند نشي کولای مشکلات ډېر لري نو چون دغه ماموریت چې اوس د دویم ځل لپاره دوی خبرې اترې پیلې ښاغلی خلیزاد په کابل کې ده او د افغان حکومت مشرتابه سره یې هم لیدلی دي او د سیاسیونو سره به هم بیا لیدنې کوي چون د یو پړاو وړاندې چې په سپتمبر کې پای ته ورسېد هغې پړاو کې د سیمې د هیوادونو سربیره د افغان چارواکو سربیره له ګډ شمېر سیاسیونو سره هم دوی ناستې ترسره کړلې خو د هغې نه په الهام اخیستلو سره هغې ته د یوې ښې تجربې ترخي تجربې په سترګه دې ورته وګوري او دا ځل دې داسې نوی میکانیزم رامنځته کړي چې په هغې کې هم افغان حکومت هم افغان سیاسیون او هم طالب جنګیالي هغوی یو میز ته سره راټول کړی شي بین الافغاني مذاکرات ترسره شي د افغان حکومت تر چتر لاندې چې هر ډول مذاکرات ترسره کیږي د هغې تر سره هم ولسونه یې ملاتړ کوي هم نړیواله ټولنه یې ملاتړ کوي هم ګاونډي هیوادونه د دې لپاره خوشبینه دي چې په افغانستان کې زر تر زره سوله ممکنه شي دلته چې په تیر پړاو کې موږ او تاسې ولیدل چې بدبختانه هېڅ افغان حکومت ته پکې ډېره زیاته ونډه ورنه کړل شوه کله نو په هماغه اساس باندې دا مذاکرات له خنډ سره مخ شول که چېرته دا ځل افغان حکومت په یو ښه موقف سره په نظر وکتل شي د یو ښه ادرس په توګه باندې نو افغان حکومت د دې لپاره ژمنتیا ښودلې ده پخوا هم ښودلې وه اوس هم ورته اماده ده چې وکولی شي په کابل کې یا د افغانستان په هر ولایت کې چې د سولې مذاکرات له سره پیل شي هغه که په د امریکې په منځګړیتوب وي که هغه د اروپایي ټولنې په منځګړیتوب وي که هغه د ګاونډیانو په منځګړیتوب وي او که د افغانانو ترمنځ په خپل منځي منځګړیتوب د سیاسیونو په منځګړیتوب هم وي هم ډېره ممکنه ده خو که چېرته دا ځل هم هماغه اشتباه تکرارېږي افغان حکومت په نظر کې نیول کېږي خلیزاد د خپل اوسنی ماموریت له پیل له اوس نه چې تازه تازه پیل شوی دی له ناکامۍ سره به دا مخ کېږي او همدا اوس نه د ناکامۍ زیره موږ ورته ورکوو چې ته خپل ماموریت دلته بریالی کولی نه شي چون تا سره یوه ترخه تجربه شته لس میاشتې یا نهه میاشتې ته په یوه پروسه کې داخل اوسېږه یو لوري سره خبرې وکړه بل لوري ته هیڅ په نظر مه ګوره کله چې ته داسې یو طرفه قضاوت کوي نو طبعا دلته به مشکلات سره مخ کېږي دلته موږ شکر دی اوس حکومت لرو موږ یو نظام لرو یو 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 بنسټونه دلته ایجاد شوي دي موږ نشو کولی چې هغه بنسټونه له منځه یوسو یعنې فکر کوي چې خلیلزاد په تیر پړاو سفرونو کې کله چې د سولې دا روانه پروسه مخ ته وړله افغان حکومت همده غاړې ته کړه غوښتلې چې لوبه ورباندې وکړي دلته که څه هم دی په خپلو په دې تیر پړاو کې ډېر ځلې راغې کابل ته او دلته یې له بېلابېلو سیاسیونو سربېره له افغان حکومت سره هم خبرې وکړلې خو دی په دې ونه توانېده چې یو میز ته سره هم د افغان حکومت استازي یا هم د طالب جنګیالیو مشران راولي او هلته یې سره کینئ خبرو ته یې کینئ چې د ستونزې هغه اساسي او د عمده برخه راپیدا کړي خلیزاد په دې ماموریت کې دوه ګونی چلند دی یعنې ته جګړه پای ته رسول غواړي جګړه چې کله پای ته رسوي نو هلته خو بیا جګړه یو ځل ودروه د سولې طرف ته هغه وکړه دی په تیر پړاو کې حتی په دې ونه توانېده چې اوربند اعلان کړي د طالبان باندې فشار راوړي چې دوی اوربند اعلان کړي یا داسې یو ډول هڅه ترسره کړي چې دوی یوه میز ته سره حتی راټول کړي نو داسې خبرې خو هېڅ ممکنه نه چې یو د باید افغاني ونه اوسېږي بیا د په افغانستان کې ونه اوسېږي او بیا د افغان حکومت هېڅ په نظر په هغې کې په اصطلاح د یو لوري په توګه دې ورته په نظر کې ونه کتل شي کله چې داسې یو مشکلات په یوه پروسه کې موجود وي چې یو لوری چې غوښنه برخه د دې پروسې ده هغه ته په دې پروسه کې نه داخلوي نو بیا خیر سوله چا سره کوي جګړه څنګه ختموي دلته افغان حکومت خو تر ډېره پورې په تعارضي حالت کې هم نه دی دوی تر اوسه پورې په دفاعي حالت کې ځکه طالب ته د خپل ورور په سترګه ګوري طالب ته د دې هېواد د بچي په سترګه باندې ګوري او هېڅکله هغسې حرکت نه ترسره کوي چې هغه ګنې افغان حکومت تر اوسه پورې داسې کومه پرېکړه هم نه ده کړې چې ووایي چې زه د طالب سره خبرې نه کوم د یو جنګي ادرس په توګه باندې هغه ته یې نه دي کتلي صحیح ده دوی جنګیالي دي هلته ټوپک یې په اوږه دي او زموږ موجوده حکومت پسې یې راخیستې ده خو زموږ افغان حکومت تر اوسه پورې خپله غېږه پراخه ساتلې ده او دوی ته یې ویلي چې راځئ
ګډ میست سره کینو خبري سره کو د خبرو په پیاله کې چې هر ډول نتیجه رامنځته شو اماغه به قابل قبول وسی ګام به ولس لپاره قابل وي هم د حکومت لپاره هم د طالبان لپاره دا چې یو لورې د امریکای سره خبرو تکینی ځکه دا د امریکای او د طالبان ترمنځ دروغ جوړی خبره ده اصلي لورې افغان حکومت ته چې دلته د طالب سره مستقیما په جګړه کې خیل ده دلته خلیزاد لبویا د هغه ماموریت چې د تر سره کی یا د ماموریت پیل لپاره راغلی دی په کار دادا چې په ابتدا کې د اوربند لپاره کار وکړي له هغې وروسته په کابل کې یا د کابل په شاوخوا کې په یو افغانستان کې یو ځای مشخص شي هلته د طالبانو سره او د افغان حکومت د مشرانو سره د یو ګډ کمیسیون د ایجاد شي دوی د یو نوی میکانیزم رامنځته کړي چې څنګه کولی شو چې دغه د افغان حکومت او د طالبانو ترمنځ روغه جوړه وکړو دا روغه جوړه په مجللو هوټلونو کې نه کیږي دا روغه جوړه په نورو هیوادونو کې نه کیږي دا همدغه خړه خاوره غواړي همدغه د افغانستان اصلي استازي چې په دې هیواد کې اوسیږي او کورونه یې همدلته دي بچي یې همدلته دي هم زده کړې دلته کوي هم اولادونه یې په ملي اردو کې یا د طالبانو پولي کې جنګېږي اوس خو سوله هغسې نه ممکنېږي چې تر ازه کور دې په اسلام آباد کې نور په افغان پاسپورټ باندې یا په یو بل پاسپورټ باندې یا په یو بله لاره باندې ځي په هغې کې په نورو هیوادونو کې هلته مذاکرات کوي او هلته تر ډېره پورې هغه استازولی چې تا باندې د افغان حکومت یا د افغانستان ولس در باندې حساب کوي او تا خپل استازی کړي هغه ستنه نشي کولی ځکه ستا کور دلته نشته ستا خپل اولادونه په دې جګړه کې نه درېږي ته کولی شي دا مذاکرات ښه وځنډی مګر که طالبان چېرته خپل استازی ټاکي هغه کسان دې وټاکي چې د ولس له منځه وي د دوی سره په تېرو کورونه یې دلته وي خپل اولادونه یې دلته وي په جګړه کې زیان لیدلی هغه کسان دې راواخیستل شي همدارنګه افغان حکومت بیا هم تاسو سره ګرځو ډېر مننه ښاغلی امین صاحب تاسو سره ځو په افغانستان کې د ولسمشري ټاکنې تر سره شول او تر دې دمه د دغه ټاکنو پایلې لا نه دي اعلان شوي یو اړخ دا موضوع پرته د بل اړخ ته د سولې موضوع پرته ده او په دې وروستیو کې د سولې لپاره خلیلزاد سفرونه شروع کړي دي او د دغه سفرونو په ترڅ کې دا اوس کابل ته هم راغلی دی دغه د ټاکنو موضوع ته په کتو او د سولې دغه جنجالي کومه مسله چې روانه ده څه فکر کوي خلیلزاد د څه دپاره سفر کړی دی آیا د اشرف غني په غاړه کې بیا هم یو څوک وراچی او کنا غواړي چې دغه د سولې پروسه یو ځل بیا پیل کړي ډیره مننه تاسو سلام او لیدونکو ته په باس کې مېلمه ته سلامونه وګورئ کدی سولې باس ته لږ تخنیکی نظر وکړو په یو ټویټ سره خبرې لغوه شوې د یو امریکایي عسکر په کله چې وژل کېږي په کابل کې د هغې په وژلو سره خبرې لغوه کېږي دا ډیره عجیبه ده ولی عجیبه ده ځکه چې نه پړاوه خبرې لس میاشتې یو ماموریت دپاره یو سړی ټاکل شوی وي سفرونه کېږي او ملکونو کې ناستې کېږي او هغه د یو نفر په وژلو سره دا دومره افغانان وژل کېږي نه ځنډېږي ولې د یو نفر په وژلو سره یو ټویټ کېږي خبرې لغوه کېږي دا د سوال ځای د فکر کومه دی که د امریکایانو یو تخنیکي شاتګ و چې ویې کړه په خبرو کې اوس د خلیلزاد راتګ ته دوه لامله دي یو دا دی چې خلیلزاد ته نوې برنامه ورکړل شوې ده او په نوې برنامه کې اوس ولسونه د سولې خبرو ته شک په سترګه ګوري ولې د شک په سترګه ګوري په نه پړاوونو کې افغان حکومت چې کوم یو دی ملي وحدت حکومت چې دوی سیاسي تاوان هم وکړ په سیاسي لحاظ کمزوري شول ولې ځکه چې د طالبانو دغومره ازاد تګ راتګ په نورو سفارتونو کې دوی ته په لوړ درجه باندې په لومړۍ درجه باندې دوی ته دا خراغلاس ویل دا ټول د سوال ځینه دي د افغان حکومت خارجي پالیسي کمزورتیا ښیي او بل باز دا ده چې نتایج دا دی نن یو ورځ دولس پورې معلومات نه وو نو فکر کوم که پاتې ورځ کې معلومات وشي چې د لومړی نتایجو پیل به اعلانېږي چې کله به اعلانوي نیټه به اعلانوي نو دا ټول د سوال ځینه دي باز دا دی که خلیلزاد واقعیا کې چېرته غواړي په رښتیا سره د افغان سولې دا د خلیلزاد بحث ځکه نه دی چې دا دې ته برنامه ورکول کېږي د امریکا له خوا هغوی هغه مخې ته وړي په خلیلزاد نه دا تمه نه شو کولی چې دلته مونږ ورته یو چې د افغان په صفت نه تمه وکړو چې هغه مونږ ته څه درته وم دا واشي هېڅ کله نم نه کېږي نه پړاوونو کې دی هېڅ دې ته ونه رسېده چې د سولې د اوربند دپاره فضا رامنځته کړي طالبان یې په دې قانع نه کړي چې افغان حکومت سره په یوځي کې د افغان حکومت د ادرسه ناسته وکړي نو دا ټول هغه شیان دي چې افغان حکومت کومه موجوده اداره دی په سیاسي لحاظ په نړۍ کمزوري معرفه کړه اوس وخت کې تاسو وګورئ که طالبان مسکو ته هم ځي
ادرس نه معلومیږي دوی ته خرغلاس کی چین تزی کا قزاقستان ازبکستان یا قطر ټول ځان دزی اوس خو دوی راخکارم شول کچیرته طالبان کچیرته امریکا وختل چې طالبانو سره د سولې خبرې وکړي 2001 کال کې څه شوی وو هم چې د بن په کانفرانس کې به طالبان هم راغوښتي وو کنه حکومت کې به ځای ورکړی وو کچیره دا خبره نه وه ولې د قوت په توګه اوس مني ولې افغان حکومت موجوده اداره د نس کلنې لاسته راوړنې کمزورۍ سره مخ کوي دا ټول د افغان ولس د وژلو او د افغانستان د حکومت او د دې دپاره دلته یو قوي مرکزي حکومت رامنځته نه شي دا ټول دسیسې جوړېږي ورپسې بل بحث چې دی مهم هغه دا دی چې اوس نتایجو ته نږدې دی دا ورځ څو ورځو کې به رئیس جمهور معلومیږي چې هر څوک وي آزاد خپلواک رئیس جمهور دې نه مني لکه په 2014 کال کې چې اجرایي ریاست درته رامنځته کړ دغه سې ونوې لوبه په لاره اچول کېږي او خلیلزاد فکر کوم چې همدې دپاره راغلی دی خو د سولې خبرې به د باس او د د د د خند اچول لپاره یو بهانه وي زه فکر کوم چې اصلي کلی چې دا اغا د امریکایانو سره لاس کې دا خلیلزاد چې د فرد په توګه تګ را تک کوي او د ولسونو اګاهي ډیره مهمه ده ولسونه دې ته به چې متوجه اوسي چې وګورئ یو څه به چې سیاسیون د خپلو شخصي ګټو نه تیر شي هغه د طالب مشرانو کې موجوده حکومت او اداره کې دي دغسې قانون ادارو یادونه تاسو وکړله چې کېدای شي امریکا دا ځلې رامنځته کړي فکر کوئ چې په نوي حکومت کې به امریکا په دې باندې وتوانېږي چې دغسې یو لوبه بیا هم دلته په لاره باندې واچوي او داسې یو اداره رامنځته کړي وګورئ هر وخت که یو څوک یو ځای کې سرمایه ګذاري کوي هغه خپله ګټه ګوري دا واقعیت دی او دې کې څه موږ سترګې نشو پټولی که چېرته پنځه کاله مونږ یو خپلواکه او آزاد رئیس جمهور ولرو نو دې کې شک نشته چې موږ به ډېر څه لاسته راوړو زه فکر نه کوم چې دا وارې به یو آزاد او خپلواک رئیس جمهور ټاکل کیږي زه فکر کوم چې په دومره یو عادي عسكر وژل کیږي او هغه سره پیوټر سره خبر لغو کیږي او په دغه سیاسي شرایطو کې خلیزات کابل ته راځي دا څه د شک او شوبې نه خالی نه دي دا ټول هغه شیان دي چې مثلا یو بل دغه ته یو بل لوبې ته لاره پرانستل دي یو دا وارې په ټاکلو کې خپل باندې افغان حکومت خپل جیب ورکړه فکر کوي دا غي موضوع ته پکاتو امریکایان چې دی او کی په افغان حکومت باندې دا واري بالکل همدې موضوع ته پکاتو امریکایان دا ومنل چې یو رئیس جمهور یا یو اداره پنځو کالو کې دومره کول شي چې دا خپل انتخاباتو مصرف خپل ورکی نو که پنځه کاله آزاد پرې خودل شي نو معنا دا چې دوی د سولې فزام ځان ته خپل برابر ولې شي او ورسره څنګه امریکایانو ته ناټو ته خارجي قوا ته دا ځواب ورکول شي نور تاسو ضرورت نشه افغانستان کې او زه خپل مخ هم ځای او امریکایان په اسانۍ دا ځای نه پریدي ولې چې هغوی ځینې خپلو ګټو ته رسېدلي او ځینې هغه خپلو ګټو نه لا شاته پاتې دي چې هغې کې مهم دا ده چې دوی غواړي چې پاکستان او دغه کومه سیمه چې دا د خپل انحصار او قدرت لاندې راولي تر څو دلته د چین او روسیې لاسونه لنډ کړي خو د دوی د دغه کارونو دپاره بهانه د افغان د افغانستان مسله ده چې د هغې کې مهمه د بحث وړ چې دا هغه د سولې مسله ده د سولې مسله چې دا د حل لارې خلیلزاد او امریکا ته معلومې دي طالبان به چې دې ته قانع کړي چې په 2001 کال کې تاسو د پام وغورځول شوی اوس د دې وخت دی دا 19 کاله که واقعیت کې خلیلزاد یا امریکا دا غواړي چې دوی لکه ملګري څنګه اشاره وکړه دوی اولیت به چې د سولې په خبرو کې دا مسله شکل ورکړي مسله شکل دا چې طالبان افغان حکومت او امریکا دوی به چې جوړجاړي ته ورسیږي چې څنګه رسیږي او په کوم لار نه رسیږي هغه بیا د بحث خبرې دي چې دغه نسکلن لاسته راوړنې متضرر نه شي افغان حکومت چې دی دغه کوم ادارې چې دا سیستمونه به چې خراب نه شي او پات شو د انتخابات خبره انتخابات نه وړاندې د سولې علي شورا موجوده چې اوس په وزارت واوښتله دا ټول هغه شیانو چې د سولې د پروسې د کامیابۍ ته رسولو لپاره د حکومت یو رقم ژمنتیا وه او د ملي یووالي حکومت چې رامنځته کېده د سر خبرې دا وي چې یو به د انتخاباتو سیستم منظم کېږي او بل ورسره د سولې د هڅو لپاره به تر څو طالبان د سولې خبرو ته راشي او د سولې فضا رامنځته شي د سولې لپاره د خلیلزاد منډې ترلې هڅې کامیابی په لور دغه پروسه بوله شي او کنه بیا به هم دا ځل ناکامۍ سره مخامخ کی که چیرته دا مذاکرات شروع شي وګوره د خلیلزاد تیرې نه پړاو خبرې دا د افغان حکومت ولس لپاره د منلو وړ نه دي ولې د نه پړاو خبرو نتیجه به چې دومره شوی و چې جګړه کې کمښت راغلی دا یو رقم ناکامي ده دویم دا په سیاسي لحاظ افغان حکومت ډېر کمزوری معرفي کړ یو دا چې طالبان د قوت په توګه ومنل
او بل دا په خارجي سیاست کې هیڅ امکان نه چوي داري او دوی د سفارتونو کې دوی ته خراغلاس ویل کېږي په تارو میدان کې دوی ته ځانګړي خراغلاس پر مراسم او پروګرام ویل کېږي. دا ډېر د خجالت خبره ده. افغان حکومت ته دوی عقل زموږ غوښتنه ده چې دوی د کمزوري حالت نه ووځي. اوس وخت کې طالبان چې دي په خارجي پالیسۍ کې په یو رقم قوي سټیج کې ښکاري. زه وایم خدای ناخواسته د 1973 کلونو ترخې تجربې باید د افغان ولس او خلکو او سیاسینو په یاد وي. زه وایم داسې نه چې موږ بیا هغه پړاو ته لاړ شو، بیا هغه دغه کوم راسرونه چې دا د منځه ولاړې نه شي. په یو رقم نه په یو رقم امریکا غواړي چې افغان حکومت او سیاسین د فشار لاندې ونیسي تر څو دوی خپل هغه شوم هدف ته لار پیدا کړي. مایر صاحب، امین صاحب د طالبانو د وروستۍ تاوتریخوالي یادونه وکړله چې په مختلفو ولایتونو کې دوی په جګړه باندې دا ځل شدید فوکس کړی دی. دې موضوع ته په کتلو سره فکر کوي چې طالبان غواړي سوله دي وکړي له افغان حکومت سره او د امریکا سره؟ له افغان د طالبانو یو دا دریس چې د افغان حکومت سره یې تر اوسه حتی خبرې نه دي کړي. له دې معلومیږي چې سوله لږ ذره لرې ده، ځکه تر اوسه پرې دوی د افغان حکومت سره د سولې یو پړاو خبرې هم نه دي ترسره کړي. دلته دا پوښتنه دلته دا پیدا کیږي چې طالب ولې داسې یو په اصطلاح ګستاخي کوي چې د امریکې سره چې ډیر زیات یو خطرناک لور د دې جګړې وو او هغې سره خبرو اترو ته یو څوک چمتو کیږي، مګر هم طالب د افغان حکومت سره تر اوسه پورې حتی یو پړاو خبرې هم نه دي ترسره کړي. د دې تر شا هم یوه دسیسه کیدلی شي، ممکن هغه مالی سپورټران چې د طالب جګړه یې توده ساتلې ده، ممکن د هغوی له ادرسه دوی ته ویل شوي وي چې افغان حکومت سره دوی خبرې ونه کړي. د دې لپاره چې سولې ته نږدې شو او په یو میکانیزم باندې سره راټول شو، هغه دا ده چې یو امریکا باید تر ټولو لومړی باید په طالبانو پر مالی ملاتړو باندې فشار راوړي. هغه په تیرو دورو خبرو کې چې کله خلیلزاد مخ ته وړلې، طالبانو په خپلو اعلامیو کې بار بار خوښي څرګنده کړې وه، ویلي وو پکې چې مذاکراتو یې ښه پرمختګ کړی دی. ولې که د امریکا سره دوی مذاکرات کوي، افغان حکومت ورنه خپله ناخبره وي، عام افغانان ورنه په هیواد کې دننه بهر په خپله ناخبره وي، که دا موضوع د امریکا سره یو طرف ته شي، حل و فصل شي، آیا فکر کوي چې حکومت به بیا دغه ډول سولې ته غاړه کیږدي، هغوی به ورته لبیک ووایي؟ افغان حکومت هر هغه ډول سوله چې د افغان حکومت په ګډون او په مشرۍ او په ارزښت باندې ترسره کیږي هغې دپاره خوشبینه دی، مګر ما هغه سوله نه د افغانستان د حکومت لپاره نه د افغانستان د وګړو لپاره د منلو وړ ده چې هغه د پردې تر شا د کاغذ پر مخ باندې امضا کیږي او هغه د بیا دلته تطبیقیږي. دا هیڅکله موږ ته او نه افغان حکومت ته د منلو وړ ده. که چیرته طالب جنګیالي او امریکا سره خپلو کې سره جوړجاړي ته رسېدلي وي ډېره ښه ده، ځکه دلته به د جګړې فشار راکم شي. مګر هم که چیرته طالب تر اوسه پورې په دې هوډ باندې چې زموږ افغان حکومت ته په کمین کې ودرېږي، هغې ته زموږ په وسلوال پوځ باندې ډزې وکړي، دا هیڅکله د دې هغې نه شي کېدلی چې زموږ حکومت د دې ته په قرار کښېني. اوس که په دفاعي حالت کې دی، سبا په تعرضي حالت کې او بل سبا بیا په هغه حالت کې چې لکه څنګه چې د ټاکنو دا بحراني پړاو ډېر په ښه بریالیتوب سره پای ته ورسو، دغسې به د وسلوالو لیکي له منځه یوسي او بیا به د ناکامۍ سره مخ کړي. مایر صاحب، د تیرو 1300 کلونو راهیسې له امریکا سره طالب وسله وله ډله دلته په افغانستان کې په جګړه کې مخامخ قرار لري، ورسره جنګېږي، له امنیتي ځواکونو سره همداراز طالبان هم مخامخ په جګړه کې قرار لري. د سولې دپاره دا ټولې منډې ترلو شروع دي. آیا دا د دې معنی نه لري چې دغه سوله یوازې له امریکا سره ونه ده، صرف امریکا سره سوله کیږي او له افغان حکومت سره جاخه چې کومه روانه ده دا نه حلیږي؟ تر ډېره پورې د امریکې سره د طالبانو خبرې اترې هغه د امتیاز اخیستلو په معنا باندې دي، ځکه دلته د امریکې ماموریت هغه فوځي ماموریت پای ته رسېدلی. موږ او تاسې وینو چې په جګړه کې تر ډېره پورې امریکایانو او د هغه د ناټو غړي نه دي ښکېل. دلته اوس په جګړه کې مخامخ د طالب سره په جګړه کې څوک ښکېل؟ د هغه افغان حکومت دی. ته چې کله مذاکرات کوي نو باید د دوو هغو اړخونو ترمنځ مذاکرات وکړي چې په جګړه کې ښکېل دي. اوس د امریکې ماموریت په پوځي برخه کې پای ته رسېدلی دی. یوازې سیاسي مسله دلته مطرح ده چې دلته امریکې د طالبانو حکومت نسکور کړی دی. دلته د طالبانو سره ممکن په دې خاطر باندې خدای چې تا دلته یو حکومت ایجاد کړی دی چې موږ
داخلي حکومت سره جوړ نه یو خو څنګه جوړ نه ولی جوړ نه پس کوم خاطر جوړ نه کچیر دا حکومت خپلواک وي او تور ته پدرنستر غباندی ګوري او یا دې ته د جګړې دی ولوري پستر غباندی ګوري نو خطر خو کته چیرته وسم د امریکایانو هغه حضور چې په خای دلته درلوده او یا پوزي ماموریت درلوده اخې ته وس هم ته په اصطلاح پسترګو کې د هماغه شي د هیڅ کله د منلو وړ نه دی ځکه دا حکومت دلته اوس یو نظام موجود دی په ټاکنو باندې راغلی دی پوز لرو موږ خپلې مالي او عایداتي سرچینې لرو دلته خلک په پښو باندې درېدلي دي دلته زموږ تعلیمي او علمي او هغه ښوونیز بهیر چې دی هغه پیاوړی شوی دی موږ دا بنسټونه له منځه نشو وړلی دلته چې هر څه وي په یو نوه نه په یو نوه نظام دلته شته نه نظام نه دی دلته یو نظام شته دا که فاسد دی دا که د طالب سره په جګړه کې دی دا که د ګاونډیانو په سترګو کې خار دی دا که د امریکې په خوښه ډېر نه دی مګر همدلته یو نظام شته چې په زرګونو په لکونو افغانان ملاتړ کوي اوس که امریکا له طالبانو سره یو ځل بیا مذاکرات خپل پیلوي څه ډول مذاکرات باید وکړي تر څو پکې د افغان حکومت هم ګټه وي او پخپل پکې د امریکې هم ګټه وي امریکا باید د تیر په څیر باندې خپل ماموریت ناکامه ثابت نه کړي دا ځل باید بیلابیل اړخونه په نظر کې سره ونیسي تر ټولو لومړی باید افغان حکومت ځکه که چېرته په مذاکراتو کې افغان حکومت ته پاملرنه وشي دې ته پکې وخت ورکړل شي نو معلومه خبره ده چې دا مذاکرات بریالي کیږي ځکه طالب او افغان حکومت دواړه د یوې خاورې اوسیدونکي دي دواړه تر یوه چتر لاندې ژوند کوي د یوه غره او د یوې چینې اوبه څکي نو کله چې داسې سره مشترکات لرو یوه مو ژبه ده یو مو فرهنګ دی یو مو مذهب دی یو مو دین دی نو بیا په کوم اساس سره جګړه نو هغلته کله چې دوی یو میز ته سره کښېني دلته بیا خبرې سره روښانه کیږي چې زه تا سره په دې شي باندې وران یم په دې شي راسره جوړ شه دلته خبره دا ده چې کله بین الافغاني مذاکرات رامنځته کیږي د جګړې هغه اساسي ستونزه روښانه کیږي چې جګړه په څه باندې ده دلته که د امریکې مداخله پکې وي دا سوله ممکنه نه ده که چېرته منځګړیتوب پکې وي بیا صحیح ده ځکه خلیزات موږ او تاسې ولیدل چې تیر ځل هېڅ افغان حکومت ته هغه ورنه کړه د لورې په سترګه ونه کتل نو ماموریت ناکام شو دا ځل د یو منځګړیتوب په توګه باندې راشي دلته دې په کابل کې یا که په بل هېواد کې هم وي مشکل نشته خو مګر د مذاکراتو اصلي لورې افغان حکومت دی ځکه دلته د افغان حکومت تر شا په زرګونو په میلیونونو خلک دي او هغه د دوی رایه یې اخیستې ده اوس موږ او تاسې په تېرو ټاکنو کې ولیدل ډېر خلک په میړانه راووتل د صندوقونو ته لاړل انتخاباتو کې برخه واخیستله او نه د طالب نه وویرېدل نه د داعش نه وویرېدل نه د امریکې د مداخلې نه وویرېدل زموږ افغان حکومت او زموږ دغه د ټاکنو کمیسیون د افغانستان ټول وګړو باندې ډېر زیات په اصطلاح حساب کړی دی او موږ او تاسې به بله ورځ نتیجه هم وګورو چې ډېره ښه نتیجه به ولري کله چې داسې بنسټونه جوړ شوي هلته بیا د جګړې هر څومره شدت چې وي هغه بیا د دغسې بنسټونو لوري بېرته د هغې سره له منځه ځي ځکه زموږ وسلوال پوز اوس ډېر غښتلی دی او تر ډېره پرې مالي ملاتړ افغان حکومت کوي نو دا د چا تر اخیز لاندې نه دی کله چې ته داسې وسلوال پوز لري بیا که ته د بل چا سره خبرې کوي نو دا په دې باندې پوهیږي چې ته د ناکامۍ لوري ته روان یې که چېرته خلیزات دلته په کابل کې میشت کیږي او په همدغه ځای کې د مذاکراتو بل پړاو پیلوي نو ډېره ښه خبره ده ځکه دا یوه ابتدایي هڅه ده خو مګر موږ کولی شو چې دې په وسیله باندې هغه د سولې اصلي اساسي هدف ته ورسیږو هغه مذاکرات دي چې په کابل کې ترسره کیږي یا د افغانستان په هر ځای کې چې ترسره کیږي خو افغان حکومت دې باید پکې داخل کړی شي د افغانستان سیاسیون دې پکې داخل کړی شي او تر ډېره پرې د بین الافغاني مذاکرات ترسره شي دا که د پردو تر شا او په نورو ممالکو کې په مجللو هوټلونو کې ترسره کیږي هغه هېڅ د افغانستان د خلکو استازول نه شي کوی دا یو شیطاني حرکت دی هغه که امریکا ترسره کوي که هغه طالب ترسره کوي او که هغه کوربه هېواد ترسره کوي موږ هېڅ ملاتړ نه کوو تر شا یې ښاغلی مین صاحب تاسو راځو که دا وارې بیا د خلیلزاد په مشرۍ باندې دا مذاکرات له طالبانو سره پیلیږي څه فکر کوئ چې مذاکرات به هماغه د تیر په شان بڼه ولري او که نه دا ځل به بین الافغاني مذاکراتو باندې شروع کیږي وګورئ تاسو نه خلیلزاد داسې کوم خوشبیني ښودلی نه طالب لوري چې موږ دا ځل غواړو چې په د دوه نفرو کومې خبرې یا د دوه لورو کومې خبرې چې روان دي امریکا او طالبان دي داسې کوم څه پکې نشته چې افغان حکومت ته پکې ځای ورکړل شي ولې چې طالبان وایي چې دا یو ګوډاګي حکومت دی او د
یو چال خورا منظر شوه دی او افغانستان لا هم غوی دا وکي وخت نا وخت تاسو به د سویل چین ټوئیټر پانه ګوري چې غوی د افغانستان د اشغال خبره کوي ولی کله چې دا تصویر موجود وي یو ګډاګي حکومت دی زما نظر داسې دی چې ولی داسې څه نشته دی د ګډاتوب ځکه دا یو بین المللي تفاهم او الټرا منظر شوی او بیا د اوسامه بن لادن خبر او خیر بحث به بل لور ته ځي هغه یو جدا بحث را منته کی چې ولې هغه را افغانستان ته څو دلته زه فکر کوم چې لاندو کې صرف دا خبر هم دلته راته و کی د طالبانو د نظر په ځای زورته ویل شي چې ګډاګي حکومت ځکه نه ده چې ته د کوم ادرس نه هم کیږي ته اوس په حال په دې دومره لکستا د ویزې مشکل نشته بل مشکل نشته دا د سوال زده دویم به چې د پښتون ته ځواب ورکي او هغه څوک چې وژل کیږي هلته په کرخه کې هغه څوک لري کنه لري کله افغان لور د کدرې شي په غاړه وکړه پګړې په سر د چا استاد ادرس نه جنګي مخکې تک طالبان د بل چا په اشاره باندې کوي اصلا دغه خبره د بل چا په اشاره ده چې د افغانستان ته د اشغال نوم ورکول کیږي او بل ور سره څنګه افغانستان ته د ګډاګي حکومت نوم ورکول کیږي امریکایان هم دلته زموږ په مقابل کې د افغان ولس په مقابل کې او سره اشتباه هم دا کوي چې ولې دوی نه غواړي چې افغان حکومت ته پکې ځای ورکړي چې خبرو کې زموږ د ولسونو ټینګار هم دا دی د ولس خبره هم دا ده چې دلته دغه اتلس کلن نیمس کلن لاس راوړنې خوندي شي موږ سړکونه پاخه لرو پوهنتونونه هم جوړ کړي دلته سرمایه ګذاري شي وي دغه ته به احترام بچ وکړ شي داسې نه چې بیا د تېر کلونو تجربې ترخې تکرار شي بلکې امریکایان هم غواړي د دواړو لورو ترمنځ باید داسې تضمین موجود وي چې کله د امریکایانو د وتلو نیټه معلومیږي طالب په ضمانت کې څه شی ورکوي طالب به د کوم ادرس ضمانت کې ورکوي عقل اندسې به وي چې جګړه به نه کوي نوره ټوپک بګ دي راځي به د انتخابات لارې ځان رسې نظام چوکۍ واک ته یا کومه بله لاره هم شته نو خو د جنګ نه مونږ خپله به طالبانو باندې باور لري که د دې معامله یو طرف ته شي جګړې شدت به راکم شي دوی بله جګړې لاس واخلي عزت نه د افغان دردمن د ولس یو فرد په توګه دنه غوښتنه کولی شم هغه دا ده چې وګورئ نولس کلو کې تاسو څه شی لاسته راوړو هېڅ یوازې جګړه جنګ کله دا سیمه نیولې کله دا ولسوالۍ نیولې هلته ته وژل شوی بیا لکه ته خپل شهید ته نوم ورکړې هغه وژل شوی وایي هغه خپل ولس عسکر ته څوک دي دا څوک وژل کیږي دا ټول افغانان دي زمونږ ورونه دي مونږ خپلو کې سره ورونه یو مونږ څوک نه پرېږدي پرمختګ ته په دې باندې دوی خپله ښه پوهېږي خو یو رقم کې نه یو حسد نیولې باندې باور لري دا جګړه به دوی به کمه بدي زه باور په دې لرم چې اصلي کلیج د امریکایانو لاس کې ده که امریکا وغواړي خبره جوړه ده ولې هغه پاکستان فشار لاندې راولي پاکستان چې څوک سپورټ کوي څوک غېږ کې نیولي او هغوی فشار لاندې راولي دا جګړه خو زمونږ نه ده دا خو په دې ولس ته تاوان شوی ده په دې ولس باندې را تحمیل شوی ده ولس یې قرباني دی د کوم اوس پورې د یو لوري ته سیاسیونو راته وښایي چې یو زوی پکې یو وراری پکې مړ شوی بیا صحیح ده قرباني خو ټوله ولس ورکوي ته دا د هسکې مینې پېښه وګوره د کابل پېښه وګوره دا بلزنۍ پېښه وګوره دا ټول د ولس نه اوسه پټه نه ده یو نفر چې ته وژل کیږي هغې کې پنځه ویشت شپږ ویشت زموږ هېوادوال وژل کیږي تاسو باور وکړئ د خلکو دا زړونه دومره دغه شوي کلک شوي دي او دوه درې چې کوم برید کې وژل شوي چا ته دومره زور نه ورکوي زه ښه دی کم دي ډېر عادي دي ډېر عادي دي یو شمېر اندېښنې دا موجود دي که چېرته دغه مذاکرات ترسره کیږي له طالبانو سره کېدای شي طالبان یو ډول دوکه وکړي او دوکه په دې ډول وکړي چې هغه په همدې خپله ډله کې نورې مختلفې ډلې رامنځته کړي بیا د جګړې میدان په همغه ډلو باندې ګرم وساتي ستا د خبرې په تایید زه په همدغې نقطه باندې زموږ د اندېښنې ځای هم همدا دی که کله د امریکایانو سره دوی نیټه معلومه کړي او د طالب نه کوم ضمانت وانغوښتل شي چې ته به څه کوې افغان حکومت سره د اشغال مسله خو ختمه شوه د ګډاتو مسله خو ختمه شوه د افغانستان د نیولو اشغال مسله ختمیږي کله د طالبانو شمېر دلته معلوم نه دی د هغې څنګه کېدلی شي چې یو تضمین ورکړي په وګورئ په تېر کې د روسانو په وتلو سره مخالف لور ته ویل شو چې صلح ته راشي ولې بدبختانه د روسانو په وتلو سره فضا څخل شوه ګډه وړه شو چې دا جوړ شوی حکومت ته د بل چا د منځه وړل کیږي کابل کې هر دیوال په ګولیو مرمۍ وویشتل شو موږ ډارم هم دا دی چې اوس خو دلته یو څه رامنځته شو یو نظام حکومت او سیستم رامنځته شو فساد هر څه منو شته پکې د دې د ختمولو لپاره برنامه لري راوړه مخې ته واچو ولسون دی واچو موږ خوشحاله شو ولس هم خوشحاله شي د بدبختۍ نه به موضوع او یو سوکاله او هغه انځور چې موږ تاسو ذهن کې د افغانستان لپاره لرو د یو ښایسته افغانستان انځور لرو چې هغه داسې یو هېواد دی چې نړۍ یو سیمه کې بېساری وي
ولست آرام وی خلق آرام وی خیر ده یادت چه وشو دادیم چه خبره تیر په هیر داو منگه هیر کو ولی دادی کندو دردونا او غمونا او لانجی او دادی یتیم ولست او دردمن هواد دردونا دوم رزیتی دا سلو کلو کیم زمانگه دیا دانو وزی خواهی دا به هیر کو دیده پاره چه تاسو رازه سوله کوی دسول ده پاره را کم قربانی دیر مرمونه کو مایار سبلان وی کراتیوی وی که دا افغانستان دسولی پر مسئله باندی نریوال لو بی کهی حکومت باید سر دول چم توالی ورطا ولری افغان حکومت دیاغی پیسلا شیطانی حرکت مخه امی پاوائیلو که نیولی ده ام ویسی نیسی ام بای پراتون که کنونیسی چه اغا دی پردی ترشا تر سرکی گی او اغا منزگری توب چی ده افغان حکومت شتون پکی نی اغا ایچ کلا نه افغانانو تا ده منولو ده نه ده افغان حکومت لپاره ده منولو ده منگ تردی را پر اغا دول مذاکرات تا خوشبی نیو چی پا اغای که بین الافغانی ویسی گی اغا که ده نریوالو پا منزگری توب کی گی دیر اخدا ایس مشکل نشته زمان پا دی برخه که مداخله نشته خو کچیر تا افغان حکومت تا افغان سیاسیونو تا و دا افغانستان آقا سیل خلگو تا چه دلتا حسیگی دوی دی پارا که وقت نوار کول کیگی امی افغان حکومت خلاف ته امی من خلافی ام دی زمان نرائیوال دا دی پریکر مخالفتو کی آقا که دی خلیلزاد پا وسیله بانی تر سره کیگی که آقا پا مسکاو کی تر سره کیگی که آقا پا اسلام آباد کی تر سره کیگی من داسی مذاکرات نمانو من آقا مذاکرات منو چه آقا دی افغان حکومت دا افغان سیاسیونو او د افغانستان د اصلي استازو چې هغه ولس دی د هغوی په ګډون باندې ترسره شي که له دې پرته بله هره هڅه ترسره کیږي موږ یې خلاف یو موږ یې ملاتړ نه کوو او هره ستراتیژي او کومه پالیسي چې جوړیږي موږ د هغې هغه نه د افغانستان په ګټه ده او نه موږ ورته خوشبینه یو موږ هغې هڅې ته خوشبینه کیږو چې هغې کې زموږ د دې هیواد د دردیدلي ولس او د افغان حکومت چې د ولس په رایه باندې راغلی دی د دې ګډون پکې شرط دی د دې پرته موږ د هېڅ شي منونکي نه یو او دا یو توتیه ګڼو ډېره مننه تاسو دواړو ښاغلو مېلمنونه چې راغلی خبرونو ته ډېره مننه محترمو کتونکو دا بس مو پر همدې ځای پای ته ورسېده له ملتیا مو مننه تر بیا ښې چارې